السلام علیکم دوستانو، شمس الرحمن رشیدی یم د رشیدی ټیچ یوټیوب چینل څخه. دا د SPSS وم درس ده. په دې درس کې موږ تاسې په SPSS کې د یو وریبل جوړول وایي، څنګه کولی شو یو وریبل یا متحویل په SPSS کې جوړ کړو. کوم چیرې زموږ چینل نه وي سبسکرایب کړی، چینل سبسکرایب او په کمینټو کې خپلې پوښتنې، نظریات او غوښتنې راسره شریکولی شئ. فیسبوک پاڼې له لارې موږ سره کولی شئ اړیکه ونیسئ، واتساپ، همداسې ټلګرام له لارې. په دغه درس کې موږ تاسې په SPSS کې دا وایي څنګه په SPSS کې وریبل یا متحویل جوړ کړو. لکه څنګه چې په تېرو درسو کې موږ تاسې ویل د وریبل د جوړولو لپاره ځینې خاص شرایط وي، وریبل د نوم شرایط و، همداشان د هغه د اندازهګیري لپاره شرایط و. نو په دې ویډیو کې موږ تاسې هغه مکمل ټول عملي کړو چې څنګه کولی شو په SPSS کې موږ په عملي ډول باندې یو وریبل جوړ کړو، هغه ته یو والیو اساین کړو. موږ تاسې په دغه مثال باندې باید کار وکړو چې څنګه دغه وریبلونه چې موږ تاسې ته راکړل شوي په دې جدول کې، لکه تاسې چې وینئ یو ID راکړې ده. ID چې ده د هغه لپاره SPSS لیبل باید موږ جوړ کړو. لیبل یې داسې ده چې دا ID دی، یو کارکوونکی ID ده. همداشان دغه ID چې ده له جنسه د نمبرونو څخه، لکه تېر درس کې چې موږ تاسې هغه د وریبلونو ټایپونه وویل چې هغه موږ تاسې لا به سټرینګ یا به نمبر دوه رقمه ټایپونه لرو. همداشان هغه اندازهګیري موږ تاسې یې میشرمنټ وویل په SPSS کې په څو ډوله ده، مثلا اورډینال ده، نومینال ده او سکیل والیګانې دي. نو موږ تاسې ته وایي چې ID باید له اورډینال څخه واخیستلی شي او کوډینګ والیو دا نه لري، یعنی ID به په لاسي ډول یو درج کوو. همداشان نوم ده په SPSS لیبل یې داسې ده چې دا د یو کارکوونکي نوم ده او له سټرینګ ټایپ څخه ده، یعنی نوم خو موږ تاسې نشو کولی له نمبر څخه واخلو، نو دا به یو سټرینګ وي، مثلا احمد، محمود، علي، دا باید هلته ټایپ شي، ولیکلی شي. او اندازهګیري چې ده نومینل ده او کوډینګ والیو هم نه لري، دا هر وارې باید لاسي هلته درج شي. دریم موضوع جنډر یا دریم وریبل چې ده هغه جنډر ده. په دې جنډر موږ تاسې ته کارکوونکي هغه جنډر ښیي یا جنس ښیي. موږ تاسې باید دا کوډ کړو. که چیرې موږ تاسې دا کوډ کوو نه، نو بیا په سټرینګ کې لیکلی شي، مثلا میل، فیمیل. او که چیرې غواړو چې کوډ یې کړو، یعنی کوډینګ ته یې واړوو د وریبل په برخه کې، نو موږ تاسې بیا له نمبر څخه کار اخلو. که چیرې موږ تاسې په SPSS په وریبل ویو کې یو صفر داخل کړو، نو دا باید میل شي، او که یو داخل کړو فیمیل شي. همداشان ایج یا عمر ده چې دا د کارکوونکي عمر موږ تاسې ته راخلي، دا باید په نمبر واخیستل شي. دا سکیل والیوګانې ځکه دې انټروال موږ نه لرو، شاید څوک د یو کال، څوک د دوه، څوک د درو، څوک د څلورو، دغسې دا په ډېر اعداد باندې. اوس که چیرې موږ تاسې دلته د امپلایي عمر ده، موږ تاسې وایو چې یو امپلایي شاید د 100 کلو، یو څوک به د 21 کلو، یو څوک د 22، په دې رقم باندې دا زیاتېږي یا کمیږي. او عمر چې ده دا په کلو باندې موږ اخلو، یعنې داسې وایو چې د 10 کلو، د 100 کلو، د 150 کلو. نو د عملي کار لپاره ځو SPSS ته. دا هغه د شروع صفحه ده چې کوم موږ تاسې مخته کوم سمبولو باندې یا په مخکني فایلونو باندې کار کړی، دا کلوز کوو. دلته موږ تاسې یو نوی پروژه یا نوی SPSS فایل اخلو. دا فایل اول سیو کوو، کولی شي همداسې هم کار پرې وکړو، په اخر کې سیو کړو، کولی شي اوس هم سیو کړو. موږ تاسې راځو اول وریبل ویو ته. وریبل ویو کې موږ تاسې اول څه اخیستی و، ID اخیستی و. وریبلونه په نومېښودنه کې ځینې قوانین موږ تاسې ویلي چې د وریبل کې باید له سپیس څخه کار واخلي. مثلا داسې نسو لیکلی شي، مثلا د امپلایي ID دا موږ ته غلط ښیي، یعنې موږ تاسې دغه ناسمه انټري کړې ده، داسې نسو لیکلی. داسې بیا لیکلی شو، که چیرې ولیکو چې M_ID. په دې حال کولی شو چې یو وریبل معرفي کړو، یا کولی شو دغه د انډرسکور په ځای دلته له دغسې له سپیس څخه صرف نظر وکړو، همداسې ډایرکټ ولیکو هم کولی شو. دا هم د وریبلونو د نومېښودلو لپاره یو لاره ده. له سپیشل کرکټرونو څخه، له سپیس څخه نسو کولی استفاده وکړو. همداشان نسو کولی چې وریبل په عدد باندې شروع کړو. مثلا ورته وایو چې 2 ID.
دا له موږ څخه نه مني، ځکه باید موږ تاسې هغه لومړنی توری چې هغه باید یو کرکټر وي نه یو نمبر. نو راځي موږ تاسې هغه په مثال کې اول آی ډي لرو، اول آی ډي لرو، هغه د امپلایي آی ډي ده، ټایپ د نمبر ده، نو لیکو چې آی ډي له ټایپ د نمبر ده، یعنې دغه وریبل ټایپ څه ده؟ نمبر ده. کولی شو موږ تاسې کامه واخلو، ډاټ واخلو، مثلا کرنسي واخلو، سټرینګ واخلو. نو موږ تاسو ته وایو چې دا باید له نمبر څخه واخیستلی شي. ویت د تا خپله خوښه ده، مثلا پراخوالی څونه ورکوې، ډیسیمل پاینټ ورکوې نه ورکوې. مثلا موږ تاسې آی ډي لرو، نو ډیسیمل پاینټ څخه صرف نظر کوو. لیبل کې لیکو چې مثلا دا څه شی ده؟ آی ډي اف مثلا امپلایي ده. مثلا والیو موږ تاسې دې ته نه ورکوو، ځکه کوډ نه کوو په دې حالت کې. د میل او فیمیل هغه جنډر لپاره چې وروسته بیا راځي موږ تاسې کوډ کوو. میسینګ والیو هم دې ته نه درج کوو، ځکه په آی ډي کې موږ تاسې باید میسینګ والیو نه ولرو، باید هم ونه لرو، ځکه چې آی ډي د هر انټري لپاره باید مشخصه وي. دا هغه وخت راځي مثلا په سلري کې راځي یا په موبایل نمبر کې که چیرې میسینګ والیو راسي، نو د میسینګ والیو په ځای موږ تاسې ورته وایو چې د میسینګ والیو په ځای دغه 3 عدد ده یا 2 عدد ده، یا په دغه رینج کې مثلا له 0 تر 2000 دغه یو میسینګ والیو ده، دغه پکې درج کوو اتومات. مثلا د کالم پراخوالی ده، رایټ ټو لیفټ الاین ده، او بل همداشان میشرمنټ یا اندازهګیري ده. موږ تاسې وایو چې د آی ډي اندازهګیري باید څه وي؟ اوردینال وي، اوردینال. او رول څه ده؟ انپوټ ده، ځکه موږ تاسې دا ټول انپوټ اخلو یا د ټایپینګ په واسطه باندې، دا باید موږ تاسې په ډاټاوي کې انپوټ شي. یو وخت داسې پیښ کېږي چې په هغه باندې موږ یو ټارګېټ اخلو، مثلا د 2 وریبلونو له لارې، یا 2 وریبله دلته یو ځای اخلو، یا یو پارټیشن اخلو، یا سپلیټ والیوګانې اخلو. نو هغه څخه بیا جلا جلا خپل هغه بخش ورته معلوموو چې مثلا که چیرې موږ تاسې د یو چا سلري جمع کمیشن، نو هغه له وروسته باید ټارګېټ راواخیستل شي 2 وریبلونو څخه. نو دا د آی ډي معرفي کېدل و. همداشان بل نوم لرو، نیم. نیم موږ ته وایي دا باید له سټرینګ له جنس څخه دا وریبل باید سټرینګ وي، ځکه موږ تاسې دلته یو حروف یا توري یا لغاتونه درج کوو. پراخوالی هم کولی سو وټاکو. دلته ډیسیمل پاینټ نه لرو، ځکه سټرینګ ډیسیمل پاینټ نه لري. دلته کولی سو تشریح ورکړو چې نیم اف امپلایي، او میسینګ میسینګ والیو هم نه لرو، ځکه نومان باید مکمل ولیکلی شي. خپله کوډینګ هم نه ورته کوو. رایټ ټو لیفټ مثلا سټرینګ د له ښي خوا له چپې خوا ولیکلی شي. او سټرینګ همیش موږ تاسې باید په نومینل کې واخلو، لکه دوی چې هم راته ویلي مثال کې کوډینګ والیو نه لرو، او دا هم انپوټ شکل لري. دریم وریبل چې دا جنډر ده. جنډر چې دا موږ تاسې که چیرې وغواړو په میل فیمیل د انپوټ په واسطه واخلو، باید کوډینګ ورته ونه کړو، نو باید هغه له سټرینګ څخه. او که چیرې غواړو یا موږ تاسې دې ته کوډینګ کوو، کار راته اسانه کوو، نو باید لمبر څخه اخلو. ډیسیمل پاینټ ته ضرورت نه لرو، کولی شي دلته تشریح ورکړي. او په کوډینګ یا والیو ورته اخلو. که چیرې موږ تاسې د 0 ولرو، باید موږ تاسې ته څه شی ولیکي؟ میل ولیکي، دا اټکوو. او که چیرې یا ولیکي، موږ تاسې ته په کوډینګ کې فیمیل راشي، دا هم اټکوو. دا موږ تاسې کوډینګ وکړو، یعنې که چیرې موږ تاسې په ډاټاویو کې 0 او دا اتومات میل اخلي، او که یو فیمیل اخلي، دا اټکوو. د دې الاین او میسینګ والیو کولی شي ورته درج کوو، موږ تاسو څخه نه دي غوښتي. او د دې جنډر باید هم نومینل څخه واخیستلی شي. همداشان بل ایج و. ایج موږ تاسې باید په نمبر واخلو، ځکه عمر په نمبر واخیستل کېږي چې د 1 کال، 2 کلونو، 10 کلونو، 20 کلونو. ډیسیمل پاینټ نه لرو، دلته ورته لیکو چې ایج اف امپلایي. کوډینګ نه ورته کوو، ځکه باید مکمل هغه عمر داخل شي چې یو د کارکوونکي عمر څو ده، مثلا د 23 کلو ده، 24 کلو ده. میسینګ والیو نه کوو. او کالم پراخوالی موږ تاسې ټول هغه اته لیکلی ده. او د دې
داخلېدل سکیل والیو ده، دا میشرمنټ یې عبارت له سکیل څخه ده. البته دا ایج ده. نو هغه ټول متحولونه چې له موږ تاسو څخه غوښتلي ولو په مثال کې موږ تاسې داخل کړلو. اوس راځو په ډاټاویو کې وینو چې څنګه کولی شو انټري وکړو، یعنې ډاټا څنګه داخلوي. مثلا یو چا آی ډي ده، آی ډي 12 ده، نوم یې علي ده. جنډر موږ دلته دوه څیزونه لیکلی شو، که چیرې صفر ولیکې دی میل راخلي، او که یا ولیکې دی فیمیل راخلي. نو دا موږ تاسو ته هغه د کوډینګ برخه شوله. مثلا دا میل ده، عمر یې څو کلو دی؟ 23 کلو. یو بل نفر آی ډي ده مثلا 34، نوم یې مثلا خان ده. بیا هم که چیرې میل ولیکو، میل دی موږ تاسو ته هېڅ هم نه درج کوي، ځکه دا موږ کوډ کړی ده، باید هغه کوډ والیو ولیکل شي. کوډ والیو څو ده؟ 0 ده. او عمر مثلا د 13 کلو ده. په دې رقم موږ تاسو کولی شو ډاټا انټري کړو. یو بل ډاټا انټري کوو، مثلا سل مثلا زنانه نوم ده. دې لپاره د فیمیل یا زنانه نوم لپاره موږ تاسو کوډ کړی ده. یو که چیرې یو فیمیل راخیستل کېږي. عمر یې ده مثلا 40 کلو. نو دا په SPSS کې وریبل څنګه جوړولی شو، څنګه وریبل ډیکلیرولی شو، او بیرته څنګه دا وریبل ته ډاټا اساین کولی شو. نو ستاسو د توجه څخه یوه نړۍ مننه.